ماران د زلفو له صدا سره په رخصار ودوي ماران ماران د زلفو له صدا سره په رخصار ودوي لکه پالنګ چې څوک ستړي مزدور کار ودوي وا ډیر خده ترقی ګرانه د کدغه سی واګدار ودوي ترقی ګرانه د کدغه سی واګدار ودوي هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوک دار ودوي وا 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 ډیر خده یاره بیا یې وایا ترقی ګرانه د کدغه سی واګدار ودوي هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوک دار ودوي ډیر خده مننه چې مې رقیب کله بغیګه کې د یار ودوي چې مې رقیب کله بغیګه کې د یار ودوي لکه پجاله د مرغې کې چې خامار ودوي وا ډیر خده چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار ودوي ډېر ښه شعر دی یاره ډېر ښه شعر دی یار چې پیسې نه وي پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم ډېر ښه شعر دی یاره مننه چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې په لار ودوي یاره ډېر ښه شعر دی یاره چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې په لار ودوي ډېر ښه دی یاره تمام شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي تمام شپه وی خو د خار خلک خوبونه نکړي خو چې پښتون سو قتلوي نو تمام خار ودی واه ډیر خوش دی دا بیا وای یار ډیر خوش دی تمام شپه وی خو د خار خلک خوبونه نکړي خو چې پښتون سو قتلوي نو تمام خار ودی ډیر خوش دی یار داونه لاندې یو ملنګ په داسې حال پروت دی داونه لاندې یو ملنګ په داسې حال پروت دی لکه سړی چې د دلبر په انتظار ودی ته چې ناروغه شي نسومره صحافیان را درومي او ډیر خدای یاره چې ناروغه شي ناروغه شي نسومره صحافیان را درومي زه چې لوټکیږم صحافي د هر اخبار ودی ډیر خدای یاره دا وته ډیر شپيري وای ته چې ناروغه شي نسومره صحافیان را درومي زه چې لوټکیږم صحافي د هر اخبار ودی وا ډیر خدای یاره بیا یې وای نه ځکه ډیر خشیر دی ډیر خشیر دی یاره ډیر وای یاره ته چې ناروغه شي نسومره صحافیان را درومي هاي زه چې لوټکیږم صحافي د هر اخبار ودی ډیر خدای یاره ډیر خشیر عاجز سړی ما هم چې له روزګار راځم عاجز سړی ما هم چې له روزګار راځم زما بچی د مور په غېږ کې بیمار ودی ډیر خیاله مننه دا د درې شعرونه شي دا شعر به وای چې ته چې ناروغه شي ته چې ناروغه شي نه نه دا او بچی دا داسې قصې وکم چې په لار ودی چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم چې پیسې نه وي او په غېږ کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې په لار ودی ډیر خوشاله ډیر خوشاله مننه کڅوک زما د به وسه در مثال غواړي تو ورته وای د غندلو ستن په سوال غواړي کڅوک زما د به وسه در مثال غواړي تو ورته وای د غندلو ستن په سوال غواړي په تور سحر د کور وته بدنسي واجز په پردی کلی کې دیدن د کلیوال غواړي ګران ملګرو سلامونه تاسو ملګری نیازک خان یم ادبی خبرونه د وصال مازيګر دی او د وصال مازيګر زموږ د ګران ملګری زیت الرحمن عاجز صاحب سره دی مختلفو چې د ګران ملګری سره ناستو کو او خواږه خواږه شیرونه ته ریکارډ کو خو د رزق مجبوری د غریب کله په یو ځای وي او کله په بل ځای نن زمونږه خوش قسمتي ده د وصال د مازيګر د ملګرو خوش قسمتي ده چې دا غوي سره مودغه ناست را جوړ کړه د وصال مازيګر دی زیت الرحمن عاجز را سره ترسنګ دی نو راځي چې داغه نه د وصال په مازيګر کې خواږه خواږه شیرونه واورو عاجز صاحب سلامونه علیکم السلام ډیره مننه نیازک خانه تاسو دا خوش قسمتي خبر وکړم دا خو دا ما خوش قسمتي ده چې تاسو ځان سره منیر صاحب راوستي دي او دا ما تاسو مو کو الله دې تاسو عزت کوي تاسو سره وسال د مازیګر د ټول ټیم ډیر زیاته مننه ډیر ډیر مننه عاجز صاحب کده غراته وای چې چرته جوان کې کار روزګار سکه نو لګوډي د ملګری هم خبر شي زه خدا تحصیل شفقدر د دواوی یو مشهور کلی کتو دو کلی کې اوسېګم عاجز صاحب دغه کم شیرونه چې ما وې دغه شیرونه راته وایا نور شیرونه وای چې د وصال په مازیګر کې دغه ملګری را سره واورې مونږ عدالت واورې دوی بیا د کیمرې په سترګا باندې واورې خوندونه ته واخلي ډیر مننه حسد نه کوي آشنا تنور کې شور لمبه ساده خایس لمبو ته نه رسید اور لمبه ډیر ښه چې د ټوپک د لاسه بلی کې کم رور لمبه
چې د ټوپک د لاسه بلې کې کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټه مړې کوي خور لمبې چې د ټوپک د لاسه بلې کړي کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټه مړې کوي خور لمبې ناروغه مور کچه کوټه د شړک باران او لوګه ناروغه مور کچه کوټه د شړک باران او لوګه مونږ کره بلې به اکثر وي دا څلور لمبې ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه ناروغه مور کچه کوټه د شړک باران او لوګه مونږ کره بلې به اکثر وي دا څلور لمبې مننه نه یې لاسونه سوځېدل نه یې لمن سوځېده نه یې لاسونه سوځېدل نه یې لمن سوځېده د چا د لاسه بلېدې چې مې په کور لمبې ډېر ښه دی نه یې لاسونه سوځېده نه یې لمن سوځېده د چا د لاسه بلېدې چې مې په کور لمبې ریحې سادر زړې جامې یو دالانګې او ګړونج ریحې سادر زړې جامې یو دالانګې او ګړونج زما عاجز کر به څه اوسېږي نور لمبې ډېر ښه دی او شعرونه منیر صاحب ته یې ډالې وي چې مور چې مې نظر په المارو کې اچولې دی مور چې مې نظر په المارو کې اچولې دی اوس مې ستا تصویر د کار جامو کې اچولې دی زه یې د ساختونو مننه زه یې د ساختونو په شان ویلې کړم او یې اسکم زه یې د ساختونو په شان ویلې کړم او یې اسکم ستا تصویر مې ځان ته په اوبو کې اچولې دی ډېر ښه دی مین او مذهب می دوانه یو زیل را وست دی ډیر خیارا مین او مذهب می دوانه یو زیل را وست دی ستاره زول پتار می پتا سبو کې چولې ډیر خیارا مین او مذهب می دوانه یو زیل را وست دی ستاره زول پتار می پتا سبو کې چولې یو ستا مننه ستا درمانونو د جټې په انتظار یم ستا درمانونو د جټې په انتظار یم او غم می د یادونو په زنګو کې چولې دی ډیر خدای یاره بیا یو آیا مننه ستا درمانونو د جټې په انتظار یم غم می د یادونو په زنګو کې چولې دی او دا یو غزل دی نه د خانه شي بیا کدی روس پر حبغان کیږي نو نه دی کیږي بیا کدی روس پر حبغان کیږي نو نه دی کیږي ستا که په ما پسې ارمان کیږي نو نه دی کیږي کومه مصره کې چې د قام د مزدور ذکر نه وي که پکې ذکر د جانان کیږي نو نه دی کیږي ما سره خوا کې په غریب سړی کوټه راساسي زما په فصل کې باران کیږي نو نه دی کیږي مننه ما سره خوا کې په غریب سړی کوټه راساسي زما په فصل کې باران کیږي نو نه دی کیږي نو نه دی کیږي اوس هغه چم ته نه زم اوس هغه کوسه ته نه زم اوس هغه چم ته نه زم اوس هغه کوسه ته نه زم اوس که په ما د چا ګومان کیږي نو نه دی کیږي اوس هغه چم ته نه زم اوس هغه کوسه ته نه زم اوس که په ما د چا ګومان کیږي نو نه دی کیږي نو نه دی کیږي خانجی وایل زما حجره کې د اجلاس سوشي خو خو پکې دا خانجی ویل زما حجره کې د اجلاس سوشي خو که پکې ذکر د دهقان کیږي نه دی نه دی کیږي ډیر ښه دی مړې سرګې په وسال کړم او کوې سې زم تصویر د ځان سره سنبال کم او کوې سې او کوې سې زم مننه زموږ د کور په کچتاخ کې ستا زاړه خاتونه زموږ د کور په کچتاخ کې ستا زاړه خاتونه د زمانه ته مثال کړم او کوی سې زم مننه نن یو کونډه به وسې دې حت ترا وستله نن یو کونډه به وسې دې حت ترا وستله وی بچی عادت په سوال کم کنه وای سې زم او کوی سې بیا و یار دا شیر بیا و نن یو کونډه به وسې دې حت لرا وستله وی بچی عادت په سوال کم او کوی سې زم مننه مال رقیب ستاد صادر یو ټوکړه راکړي مال رقیب ستاره صادر یو ټوکړه راکړې حیران نیم جوړته نه رومال کم او کهو یې سې زم ډیر ښه دی مننه ولای تر اوسه د غریب د حق تپوس نه ک لا یې تر اوسه د غریب د حق تپوس نه ک چې د اشتمن خلک لال کم او کهو یې سې زم ډیر ښه یار بیا یو مننه لا یې تر اوسه د غریب د حق تپوس نه ک چې د اشتمن خلک لال کم او کهو یې سې او کهو یې سې زم د درګي کور ته هر غم په نیمه شپه را درومي عاجز بل ورته مشال کړم او کوی سې ډېر مننه ډېر ډېر مننه عاجز صاحب چې موږ له زموږ د وصال مازيګر دغه کتون کوم وخت را کو کورونا نه درته وایم مننه تاسو ډېر مننه
ګرانو ملګرو د وصال په مازيګر کې مو زیت رحمان عاجز صاحب واورېدو داغه د شعرونو نه به مو ډېر خوند اخیستی وي او هر څوک د غره لمن و خاموشي وه خو بیا هم موږ له دغه شعرونو بلا خوند راکړه او په دغه سوچ باندې د دغه ملګرو سره ناستې کوو چې چرته نه چرته یو ښکلی شان دغه شعر واورو ریکارډ کوو بیا د بدلون لپاره ستاسو ملګرو سره شریک کو. نو تل به مو دغه هڅه وي موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ چې هر ځای الله مو خاط ساته آباد ساته د لوی الله په امان.